لکه څنګه چې په فارسی کې متل دی مشت نمونی خروار تاسو اوروزگان وګورئ. دوی هلته څه وکړل؟ حتی د هغو هیوادونو راډیوګانې چې په اصطلاح مجاهدین هلته ژوند کوي په اوروزگان کې د هغوی اسلامي ضد او بشري ضد کړه وړه وغندل او دا نتیجه یې واخیسته چې هغوی د حکومت کولو واک نه لري. آیا تاسو مشران او سپینګیري چې د میرویس نیکه او احمدشاه بابا بچان یاست اجازه ورکوئ چې موږ ستاسو ښار د دې ولایت د دې لرغونې او تاریخي ولایت دروازې پردویو او بیګانګانو ته پرانیزو او پرېږدو چې هغه هر څه چې زړه غواړي هغه دلته په کندهار کې سرته ورسوي؟ تاسې دا اجازه راکوئ؟ په خصوص چې دا ادعا بیا هغوی لري چې ګویا موږ روسان د دیجې څخه وایستل. نو چې روسان یې د دیجې څخه ویستلي دي بیا نو پنجابیان خو باید موږ ته رانولي که نه؟ بیا تاسې اجازه ورکوئ چې وهابیان تاسو ته راسي دلته په دې هېواد کې کینی؟ باور لرم تاسو ته ثابته شوې ده چې ګلبدین، سیاف، خالص او د هغوی په شان نور رهبران د دولتي قوتونو په ضد اوس نه جنګیږي، بلکې اوس هغوی د خلکو پر خلاف جنګیږي. د ښځو او ماشومانو مرګ او زوبله د دوی پر خلاف جنګ دی. ولې لا تر اوسه پورې دوی په اوروزگان کې خلک وزني؟ هلته خو اوس دولتي ولایتي هسته نه ده موجوده، بل تر اوسه پورې موږ ته اطلاعات راځي چې هلته دوی هره ورځ په قتل و قتال باندې لګیا دي. تاسې دلته عالمان یاستئ، دینی علما ناستئ، دلته زموږ مشران دي. خدای تعالی په قرآن عظیم الشان کې وایي چې ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها ومن غضب الله عليه لعنه واعد له عذابا عظيما. که څوک یو مؤمن په عمد سره او په قصد سره ووزني نو دی به تر ابد پورې په جهنم کې سوځي او د خدای غضب به په در باندې نازل کیږي او د خدای لعنت به په نازل کیږي او د ده دپاره به آماده کیږي لوی او عظیم عذاب. دغسې د مولوي صاحب نو اوس که دوی وایي چې علیعظم بالله د کفر حکومت په اوروزگان کې هلته خو نسته، ولې هلته بېګناه خلک ولې د چیش دپاره وزني؟ دغست قرآن عظیم و شان که خدا سوایی او بیا مو خو نیو ملامت دوی خوایی علیعظم بالله چه مو کافرانی خود دوی مسلمانان دی. او زه چې د آیتونه تېروم هره ورځ تاسې په رادیوګانو کې او په دې تلویزیونونو کې اورئ او وینئ، خو دوی ته وایم چې تاسې خو مسلمانان ځان ته وایست، اول خو تاسې د آیتونه په ځان تطبیقی کړ. نجیب په ځان تطبیقوي او ته په ځان نه تطبیقوي، نو څوک ښه مسلمان دی؟ چې څوک د خدای امر مني که څوک د خدای امر نه مني؟ بهرحال خدای تعالی جل اعلی شانه او حق بین دی او زموږ د کړو وړو ناظر دی، لکه څنګه چې د جلال آباد، خوست، کندهار، زابل، غزنی او نورو ولایتونو په دفاع کې له موږ سره مرسته وکړه. موږ د وطن د دفاع، د هغه وطن چې د اسلامي نص په اساس باندې وایي حب الوطن من الایمان، هیڅوک ایمان نسی تیرولی تر هغه د دې ټاټوبې سره او د دې وطن سره مینه ونه لري چې دی
د بیګانګانو پلاس کې لوبي کی د پاکستان د آی اس آی په استخباراتو پلاس کې لوبي کی او هر ورځ یو کرنایل او یو میجر روان کړي دلته کندهار ته راولي او بیا غره کټونه په وګو باندې ورته ایشي او د هر راکټ د پاره 15000 کلدارې 10000 کلدارې ورته ورکوي چې ته خپل ټاټو به وران کا نو دوی به ایمان تیر کی دا مینه دا محبت بیا دې وطن سره بیا حب الوطن من الایمان قول د اسلام به بیا څنګه کی تاسو دا سړی ماته را خدای صحیح چې دغه پلاس کې او بم ورکي او ته وایست چې لاړ څه دا بم د خپل کور لاندې کېږده چې په هغه کې د بچیان ووزل سي سیاسرې ښځې ووزل سي سپینګیرې مشران دې ووزل سي او دا کور دې تباه سي یا به دا سړی لیونی وي که دا کار کوي یا به د دې کور سړی نه وي او یا به خر څه وایي نو دی چې راځي راکټې په پغاړه اچولی او دلته خپل کور د افغانستان زموږ شریک کور دی د ټولو افغانانو شریک کور دی دا راته ورانوي خپل بچی خپل سپین ږیری خپل سپین سرې مور او خور کې وزني نو څوک دی لیونی دی زه چې ورته ګورم خو دوی لیونیان نه دي د دې وطن نه دي دوی خوایي موږ افغانان یو سره دې چې یو پښتون افغان د نوم دپاره دا شایسته خبره نه ده خرڅ شوي دي زه وایم هو خرڅ شوي دي په قرآن عظیم الشان کې وایي په قرآن عظیم الشان کې وایي چې خیر الناس من ینفع الناس زما دپاره هغه بنده مقرب دی خدای تعالی جل جلاله شانهو فرمایي هغه بنده مقرب دی چې زما د عوام الناس و خدمت وکړي او د عوام الناس هر ورځ وزني خیر خدای تعالی جل جلاله شانهو موږ ته د وطن په دفاع کې د ملي نوامیسو او د خپلو خلکو د پت او عزت د ساتلو په خاطر مرسته وکړي او موږ خپل توکل په لوی خدای جل جلاله شانهو کړی دی او دا و هغه برکت زه تاسو ته وایم دا و هغه برکت دی شوروي یو سلو شل زره عسکر ټانک توپ تیاره راکټونه دا ووتل لویه نظامي خلا منځته راغله دوی سره پاکستانی منظم قوتونه پاکستانی ملیشي وهابیان یو ځای شول د نیمې نړۍ او دنیا کومکونه ورته راغلل چې په دو ساعتو کې په دو هفتو کې په دو میاشتو کې د دې دولت سرنوشت هله فصل کوو نتیجه څه شوه نتیجه سرچپه راووتله دا ځکه چې دوی عقیدې خرابې سوي دي د دوی اسلام خراب سوی دی خدای تعالی په قرآن عظیم الشان کې وایي د ده قول دی چې تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدک الخیر انك علی کل شیء قدیر عزت او ذلت د مال خوا څخه دی زه په هر شي قادر یم تاسو په ما توکل وکئ نو دوی د ځانونو څخه خدایان جوړ کړي او وایي چې نه علیاظم بالله علیاظم بالله عزت او ذلت د تا له خوا نه دی زه ځم صاحب دا عزت او ذلت د ځان دپاره ګټم په دو غفتو کې او په دو ساعتو کې او دا کرسۍ زه ځان ته ګټم نو خدای تعالی وایي چې وګوره زما حکمتونه چې دا یوازې سړی چې دلته دلته درېدلی او تاسې دا ټوله نیمه دنیا درېدلی یاستئ چې زه نتیجه څخه یم سرچپه درته جوړم بیا په قرآن عظیم الشان کې وایي چې د ما اراده نه یې تللي نو چې تللي اراده مې چې په اوو کلاو کې ځان وساتي بیا به م تمري چې اراده مې تللي نه یې تللي د ګولیو تر باران لاندې شپې ورځې تېرې کې بیا هم په سر تبۍ کې ژوندی ساتل کېږي تللي د ګولیو تر باران لاندې شپې ورځې تېرې کې بیا هم په سر تبۍ کې ژوندی ساتل کېږي دا زموږ عقیده ده دا زموږ باور ده موږ له ملا صاحب نقیب مولوي صاحب پاڅون او په کندهار کې د مخالفینو له نورو قمندانانو څخه دا پوښتنه کوو چې په دې وروستیو کلونو کې څو جوماتونه
آباد او ترمیم کړی دي. اجازه راکړئ موږ به له خپل خوا څخه تاسو ته یو څو ارقام در وړاندې کړو. د دولت له شپیتم کال نه تر نهه شپیتم کاله پورې دولت 133 لوی جوماتونه په هیواد کې نوي جوړ کړي دي او په همدې موده کې 928 جوماتونه ترمیم کړي دي. د جوماتونو د جوړولو او ترمیمولو ټول لګښتونه 688 میلیونه افغانۍ سوي دي. ما سږکال د نوروز په ورځ د حضرت علي کرم الله وجهه د مبارک جنډې د وچتولو په مراسمو کې 40 میلیونه افغانۍ، د پلخیشتي جومات د ترمیم لپاره 15 میلیونه افغانۍ، د هرات د جامع جومات لپاره 10 میلیونه افغانۍ او د شنداول د تکیه خانې د ترمیم لپاره 10 میلیونه افغانۍ شخصا مرسته وکړله. په داسې حال کې چې د پخوانیو حکومتونو په دوران کې جوماتونه حتی نه رنګېدل او نن مو یو فرمان هم ورکړلو چې د خرقې مبارکې د ترمیم په خاطر باندې څه لګښت باید ولګېږي. هغوی چې په پاکستان کې دي او د اسلام دعوی کوي په دې میلیاردونو ډالرو چې له لویدیځو او عربي هیوادونو څخه یې اخیستي دي څه کوي په دې پیسو باندې؟ څو پلونه، څو جوماتونه، څو سرکونه یې جوړ کړي دي؟ نه یوازې دا چې جوړ کړي نه دي، بلکې ملایان او روحانیون چې په جوماتو کې د خدای خلکو ته لمونځ ورکاوه او مذهبي مراسم او مناسک زموږ ماشومانو ته ورزده کول په بېرحمۍ سره وژلي دي. محترمو دوستانو، په اوسني حال کې واکه په افغانستان کې د انتخاباتو لپاره کار روان دی. مخالفین غواړي تر حد د مخه د نه پخلا کېدونکو تنظیمونو او مشرانو په څیره کې د خلکو اراده ښکاره کړي. دا انتخابات بربنډه تحریکات دي. په ځینو سیمو کې انتخابات او ټول افغانستان لیاده ویستل یو نوی تجزیه طلبانه ګام دی چې د کوم پردي په خوله سک رسیږي. چې کله موږ دې ته پخپله آماده یو چې زه اعلان کوم چې راځئ په ټول افغانستان کې انتخابات وکړو او د بین الملل تر نظارت لاندې دا انتخابات سرته ورسوو، یعنې په ځینو سیمو کې انتخابات کول او بیا ټول افغانستان له یاده ویستل د دې معنا ورکوي چې دلته ګویا په افغانستان کې دوه حکومتونه، دوه دولتونه، یو د افغانانو پورې مربوط او بل د پاکستان پورې مربوط موجود دي او دا د افغانستان عملاً تجزیه کول دي. موږ صرف په ټول افغانستان کې تر نړیوال نظارت لاندې د انتخاباتو سره سرته رسولو دپاره یو ور بیا اعلان کوم چې چمتو یو. بالاخره د افغانستان جمهوري دولت یوازې او یوازې د دولتي مقامونو د لاسته راوړلو په لټه کې نه دي. موږ د سولې د بسیا کېدلو لپاره هلې ځلې کوو، ځکه چې خدای تعالی ټولو مسلمانانو ته او موږ ته دا امر کړی چې انما المؤمنین اخوة فاصلحوا بین اخویکم والصلح خیر وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فاصلحوا بينهما. که دوه طایفې د مؤمنینو په خپلو منځونو کې په جنګ او جدال مصروفې وي نو تاسې د هغوی په منځ کې مصلحت وکړئ. دوی بیا لګیا سي موږ ته وایي چې صاحب خو مؤمنین ویلي دي د مؤمنینو تر منځ، نو تاسو خو کافران یاست. نو زه ورته وایم چې دلته ټول عالمان ناست دي، زه امیدوار یم چې زما خبرې تصدیق کړي چې اسلام دوه شرطه لري، یو اقرار باللسان دی بل
تصديق بالقلب. اقرار باللسان خاره ورزنا جيب ده ولار ده وايش لا اله الا الله محمد رسول الله. تصديق بالقلب ده قلب زاي او دزر زاي ده باك الله جل جلاله ده طوان خبره ده اغا بدا فیصله کری چه ما پزر کسی تیری و یو صحابی یو عرابی مولی و او تا شمشیر لانده اچوالی و دا شمشیر پا وسیله مرکاوه نو دا لانده سخویلی چه اشدان لا اله الا الله و اشدان محمد رسول الله دا بیاغ سره مرک خبر پیغمبر علیه اسلام تراو رسید نا صحابی را وقتد تو داس خاص لاندې ونیول په غضب یې ورته ویلې چې تا ولې دا کار سرته ورسول ویل صاحب دای خو د شمشیر له ډاره دا خبره وکړله کلمه یې ولوستله نه د ایمان له مخې وایي تا یې زړه چیرلی و ځکه چې خدای تعالی په قرآن عظیم الشان کې بیا فرمایي چې ان الله علیم بذات الصدور صرف خدای تعالی علیم دی او عالم دی د خلکو پزړونو باندې بس ورتا چې ګوري بیا یې ځانونه شدادان فرعونان او نمرودان جوړ کړی دي او دغه وایي صاحب دا ښه مسلمان دی او بل ښه مسلمان دی دی کافر دی او بل داسې کافر دی تاسو چې اوس دې جرګې ته راغلي یاست یو چې دا چې در باندې هلته خبر شوی صاحب دا ټول کافران سوي دي نعوذ بالله ټول کلمې ورته لولو په مسلمان هیواد کې زیږېدلی یو چې دومره واړه وو زیږېدلی یو صاحب زموږ په غوږونو کې ملایانو اذانونه سوي دي بیا لمونځ کوو صاحب قرآن عظیم الشان مو لوستی دی په تفسیر یې پوهېږو پنج بنایې مسلمانۍ دلته جاري ده او دی دلته راته لګیا دی چې ته ښه کافر یې او ته ښه مسلمان نو زه ورته وایم چې دا ټول شیان چې شره ظاهر ته ګوري دا اقرارم باللسان دا خو موجود دی دا تصدیقم بالقلب خو ستا کار نه دی او بیا ته حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم به په خپل په جهاد کې شرکت کولو په جنگ احد کې دغه غاښ شهید شو نو کافران به مسلمانان کول او موږ موږ ورته یای چې موږ مسلمانان یو ته چې نه تاسو کافران یاست په زور مسلمانانو نه کافران جوړې دا جهاد دی تر ولا زورتا وایم چې زه تاسو سره درځم هر چېرته چې وایې من جمله کعبې شریفې کې سره ملاقات کوم نو غلطه به زه درغلی یم څه نقص کېدل تا به ټول جهان ته ویلي وو چې وګورئ چې نجیب څه خل سړی دی نو ما ته به د منناري کړي وو چې راپورته څه صاحب په دې کعبې شاوخوا ته یو طواف سره وکړو چې د حج مو تکمیل شي د حج عمره به سره وکړو که وخت نه دی نو بیا ما څه ویلی شو چې نه زه دا کار نه کوم الیازم بالله زه کافر یم نو که ما دا کار درسره سرته رسولی وی به تا ټول جهان ته ویلي چې ودلیدو صاحب کافر و ما مسلمان کړ او زه دلته د اسلام خبرې ورته کوم د چې نه دی صاحب کافر دی ښه مؤمن هغه څوک دی چې بیا په قرآن عظیم الشان کې وایي فاتقوا الله چې د خدای څخه ویریږئ و اصلحوا ذات بینکم او ټول ذات البینی مسائل په خپل منځو کې د مصلحت او د سولې لپاره څخه حل فصل کوي واتیو الله و رسوله ان کنتم مؤمنین اطاعت کوي د خدای او د رسول که واقعا مؤمنین یاستئ زموږ اعمال او کردار ته چې تاسو وګورئ دا ټول د خدای او د رسول په لاره برابر دي نو دې خاطر نه ښه مؤمنین موږ یو هسې د خدای تعالی د اوامرو څخه انکار کوي او په بله لاره ځي هغو دې ته نو تاسو په خپله قضاوت وکئ چې څوک دي مسلمانان دي د خدای قول خدا دی چې که څوک د خدای او د رسول اطاعت نه کوي او د مؤمنینو ترمنځ د مصلحت خبره نه کوي د خدای څخه نه یېرېږي او قصدن او عمدن مسلمانان وزني نو بیا به په جهنم کې سوځي دې دنیا کې اوس په جهنم کې سوځي تاسو ګورئ چې په جهنم کې سوځي دا سال دی سر دمو په مقابل کې جنگ او جګړه پر مخ نه بیایي د دوی په منځ کې سال دی د دوی لاره بر حق وای دوی میدان ګټلو
مانا چا پختنه وکړه چې دا څه خل دا جرأت وکړلو چې دې مسلې سره موافقه وکړو چې شوروي قطعات د تیجې نه ووسي. نو بیا ما هغه ته وویل چې زموږ لاره پر حقه ده، موږ د خدای تعالی اوامر منو، دغه سوله مو اعلان کړه چې وصلحو خیر ویلي، موږ وطن سره مینه لرو چې هو بل وطن من الایمان ویلي دي، موږ د خپلو پلرونو نیکونو غیرتونه ساتو، که کوچني یو که لږ یو که زیات یو مرګ او ژوند هم د خدای تعالی په لاس کې دی، موږ پورته کیږو صاحب. دا شوروي تا ته وایي چې تاسو د دې وطن څخه ووځئ، هغه ګورو چې میدان د چا کېږي، او خدای تعالی زموږ په دې حرکت کې برکت واچو او تر اوسه پورې دغه ده ژوندي ورته په میدان کې لکه هغه ښه پښتانه او غیرتي پښتانه ورته ولاړ یو. وایي څوک د توان رسي په لوی دریاب کې ګرځه، په ویالې کې د زوال وینم نه هنګ، تر څو د حزبونو او تنظیمونو ترمنځ د خپل منځي حسابونو د تصفیې په لړ کې د وینو تالاب جوړ نه سي، موږ حاضر یو چې انتخابات سرته ورسو. خو دوه لارې دي، تر پرونه پورې موږ په دې باندې متهم کولو چې تاسو صاحب د شورویانو ګوډاګیان یاستئ او هغوی راوستي یاستئ په دې چوکیو کینولی یاست. شوروي اتحاد د دې څخه ووت، اوس دوی په خپله لګیا دي صاحب، کله امریکا ته مراجعه کوي، کله شوروي اتحاد ته مراجعه کوي چې صاحب دغه نجیب الله ته خو ووایه چې دا چوکۍ خوشي کړي چې موږ په دې چوکۍ باندې کښېنو. نو زه بیا ورته وایم چې او مسلمانانو، اول خو ما درته مخکې آیت تېر کړو چې عزت او ذلت د خدای تعالی له طرفه دی، د خدای نه یې وغواړه. که نه غواړي بیا راځي چې د خلفای راشدین پر ګام باندې ګام پورته کړو، چې حضرت عمر رضی الله عنه به هره جمعه خپل بیعت د خلکو څخه تازه کولو، راځئ چې لاړ شو د خلکو څخه بیعت واخلو او وینې توی نه سي. تاسو ته عزتي چې دا وطن څومره ویجاړ شوی دی، تاسو تر ولادې قندهار ته وګورئ، دا قندهار ما مخکې هم لیدلی و، او اوس څه تېرېږي دلته؟ د دې مسؤولین څوک دي؟ څوک به دا ځوابونه ورکوي؟ د چا په اراده، د چا په خواست، د چا په آواز خپل کور خپل وطن ورانول؟ دومره کورونه وران، بیا زه به یو څو موټرونه ترانسپورت ځان ته پیدا کوم او په پاکستان کې به پکې ګرځم، او خوشحاله به یم چې یوه کورنۍ آباده شوه او څو پیسې پیدا کړلې، په تجارت بوخته شوه، او نور چې ټول له منځه لاړل او دا سیلاب کې غرق شول، هغه یې په ما غرض نسته. خدای تعالی به بیا د دې خبرو پښتنه نه کیږي سبا ته، موږ خو په باسې بیت الموت باندې ایمان لرو، دا دنیا خو فانی ده، موږ خو هغه باقي دنیا ته ورځو. نو تاسو په خپله انصاف وکړئ، زه په قدرت ناست توپ ټانک تیارې هر چی د ما سره شته، زه وایم چې زه اقتدار نه تیر انتخابات کوم، پرېږدئ چې خلک خپل استازي وټاکي. دی په قدرت کې نسته، دی په زور راځي، په کوم قیمت باندې؟ ټول افغانستان د سیګرټ وټ سره په دې قیمت. زموږ سیاست ټول تر روخانه دی، زموږ دروازې دې ټول په وړاندې پرانیستې دي. له نیکه مرغه د هېواد په بېلابېلو سیمو کې یو زیات شمېر قومندانانو د پخلاینې آواز ته مثبت ځواب ویلی دی. پرته له یو څو ولایتونو په نورو سیمو کې حالات آرام دي. تاسو ولیدل چې څو ستر قطارونه له تورغونډۍ نه کندهار ته، اوس قلات زابل ته ورسېدل. دا د ملي روغې جوړې لاسته راوړنې دي. موږ د قومونو له مشرانو څخه چې په دې کار کې له موږ سره مرسته کړې ده او د وسلوال پوځ مرستې ته یې وردانګلې دي، د زه له کومې مننه کوو. په دې توګه بلنه درکوم چې د ملي روغې جوړې له سیاست څخه ملاتړ وکړئ. دلته ټولو ته واضح ده چې د کندهار خلک ظاهر شاه ته ډیر احترام او عقیده لري. موږ څو څو ځله ویلي دي چې د افغانستان دا مشهور دولتي شخصیت همدا اوس هم کولای سي خپل نقش ولوبوي او د جګړې او د وینو تویدو له قطع کیدلو سره مرسته وکړي. زموږ لخوا به ټولې لازمې مرستې سرته ورسیږي. موږ هغه ته پیشنهاد کوو چې له خپلو امکاناتو سره سم د ملت د رفاه په خاطر راپورته سي، عمل ته چمتو سي، او په دې رابطه کې موږ د هغه د متقابل اعلامیې هیله لرو. سره له دې هم، پرته له دې چې ظاهر شاه د فوري اقدام لپاره خپل تیاری څرګند کړي، موږ غواړو د هغه د طرفدارانو
د هغه طرفدارانو ته پیشنهاد وکړو چې خپله نمایندګي او دفتر په کندهار کې جوړ کړي. موږ به د هغه د مسؤلیت او د فعالیت ټول عملي امکانات برابر کړو. پرېږدي چې زموږ سره په موافقت کې نه وي، حتی زموږ سره په سیاسي مخالفت کې. غواړم دې ټکي ته هم اشاره وکړم چې د افغانستان خلک د ګاونډیو هیوادونو او ټولې نړۍ خلک ګوري چې جنگ جګړه په افغانستان کې له پخوا زیاته بې معنا محتوا ځان ته غوره کوي او د پوځي حل لارې خپل بې نتیجه توب په عمل کې ثابت کړی دی. له بده مرغه یو له هغو پرابلمونو څخه کوم چې په افغانستان کې د جنگ جګړې د دواب سبب سوی دی، د افغانستان او پاکستان ترمنځ د یو لړ مسلو په باب اختلافونه دي چې وخت نا وخت د دوو هیوادونو ترمنځ د مناسباتو فضا خړه پړه کوي. د همدغه اختلافونو پر اساس چې پاکستان د ثور د میاشتې د اوومې نیټې له پیښې څخه نه په مخکې کلونو کې ما تاسو ته نقل وکړ، د افغانستان مخالفان په خپله خاوره کې روزل او وسله والول. اوس په نړۍ کې مثبت بدلونونه رامنځته شوي دي. په تېره بیا د اروپا بدلونونه ټولو ته څرګند او روښانه دي. د اروپا د سراسري بازار د جوړولو کار برای سر ته ورسېد، د آلمان یووالی سر ته ورسېد، اصلي کولو بهیر په خوځنده توګه مخ په وړاندې ځي. د دې بدلونونو په رڼا کې او همداراز د نوي سیاسي تفکر په رڼا کې موږ دا پیشنهاد کوو چې زموږ له دغه ګاونډي سره د مناسباتو د عادي کېدو او د پرابلمونو د هوارولو په اړوند د افغانستان او پاکستان ترمنځ رسمي خبرې اترې پیل شي. موږ له پاکستان سره د سیاسي او اقتصادي لوزنامو په ګډون د ټولو مسلو په باب خبرو اترو ته چمتو یو. موږ حاضر یو چې خپل مناسبات له پاکستان سره په بشپړه توګه عادي کړو او د متقابلو ژمنو پر اساس له ټولو هغو کړو وړو نه ډډه وکړو کوم چې کولی سي په مستقیمه او یا غیر مستقیمه توګه زموږ د هیوادونو د دولتي نظامونو د ویجاړولو سبب شي. موږ د دې نیت لرو چې له خپل دغه ګاونډي سره د ښه ګاونډیتوب مناسبات چې د دواړو هیوادونو ګټې غوښتنه کوي ټینګ کړو. د افغانستان جمهوریت په پرنسپ کې په بین المللي مناسباتو کې د قوې د پکار وړلو سخت مخالف دی او هیله لري چې د هیوادونو ترمنځ اختلافونه د منل سویو سیاسي او سوله ییزو وسیلو له لارې حل شي. په خلیج کې د بحران په اړوند افغانستان په دې هیله و چې باید د سولې کوششونو ته زیات فرصت ورکړل سوی وای او د قوې د پکار وړلو نه پرته له نورو ټولو وسایلو څخه ګټه اخیستل سوی وای. اوس چې جنگ پیل سوی دی، د هغه ناخوالي له ټولو نه زیات د عراق ملکي خلک زغمي او د هغه ملت اقتصادي ټولنیز نهادونه له منځه ځي. هغه هدفونه چې اوس د عراق په اړوند تعقیبیږي، د امنیت د شورا د شپږ سوه اته اویاوم ګڼې پریکړه لیک له چوکات نه بهر دی. په دې لړ کې د عراق آخرنی اعلان موږ د سولې خواته یو ګام بولو. د عراق خلکو او په یقین سره ټولو انسانانو، حیواناتو او په سیمه کې او نړۍ کې د ژوند د چاپریال لپاره د دغه جنگ د لا زیاتو له وحشت نه ډکو پرمختیاو د مخنیوي په مقصد افغانستان پیشنهاد کوي چې ژر تر ژره د اور بند اعلان سي او د خلیج د بوران، د عربو او اسرائیلو د لانجې او د سیمه ایز ډله ایز امنیت د سیستم د جوړولو په ګډون د ټولو پیچلو مسلو عادلانه حل په مقصد د ډیپلوماتیک کوششونه پیل سي. داوی زما خبرې د تاسو سره. خدای مو همیش سرلوړی او ژوندی وساته. خدای دې ژر زموږ په غم زپلی افغانستان کې سوله چې د خلکو غوښتنه ده منځ ته راولي او تاسو ټول وایست چې آمین.